الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أيها الناس قد فرض عليكم الحج فحجوا فقال رجل كل عام يا رسول الله فسكت حتى قالها ثلاثا فقال لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم ثم قال ذروني ما تركتكم فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه رواه مسلم أو كما قال على النبي صلى الله عليه وسلم جماعة الإسلام خوغو عزت مندو ستاسو پوران دي ما دا جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دا حدیث مبارکون یو حدیث الوستو چې په دې حدیث کې موږ ته پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم د حج په باره کې حکم راکړي او فرمایي چې تاسو حج کوئ او دا یو پیره چې کوم دی نو دا فرض دی په ژوند کې او باقي کڅوک کوي نو بل حدیث هم دا هغه کې د دې ذکر هم راغلی دی چې هغه بستاسو د فاره نفلی د دې حدیث راوی حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه دی قال دی وی چې خطبنا رسول الله صلی الله علیه وسلم په خطبه کې مونږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ایها الناس اے خلقو قد فرض علیکم په تحقیق سره فرض کړی شوی دی په تاسو باندې الحج حج حج په تاسو باندې فرض کړلی شو فحجو پس حج کوئی فقال رجل کل عام یا رسول الله یو سړی چې کومون هغه عرض وکړلو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو کل عام یا رسول الله صلی الله علیه وسلم اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم هر کال به موږ دا حج کوو فسکتا پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم خاموش شو حتی تر دې پورې قالها چې دې سړی بیا ویلی سلاسن درې کرته دا تپوس وکړو اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم هر کال اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم هر کال به موږ حج کوو اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم هر کال به موږ حج کوو فقال دا غینه بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل لو قلت کچرت ما ویلی وی نعم نو لو وجبت ولما استطعتم کچرت ما ویلی وی چې آو نو خامخا واجب شوی بو ولما استطعتم او خامخا ستاسو به طاقت نو د دې د هر کال د کولو ثم قال زرونی بیا یو فرمایل زرونی ما ترکتکم ما پریدی چې زتا سو پریدم چې تاسو زه پریدم نو مانم تپوس مکه وی زه چې تاسو ته حکم کوم بس به زه کوم چې ما نه کړې نو مان تپوسونه مکه وی خو به وجه مخو دلفا انما هلک من کان قبلکم بکثرت سؤالهم واختلافهم علی انبیائهم زکا چې فانما هلک بس یقینا هلاک شو من هغه سو کان چیو قبلکم مخ کستا سنا بکثرت سوالهم پډیر ته پوسونو باندې و اختلافهم او په اختلاف کولو داغي علی انبیائهم دخلوا انبیاء سرا پیغمبرانو نه به تپوسونه اوکړل ډیر بار بار تپوسونه به تی نه کول او چې اغي به جواب ورکو اغه شانته کې به بیا اونکل اغه کې به اختلاف وکړلو فاذا امرتکم پس کله چې زه حکم کوم تاسو ته بشیئن په یو سیس سره فاتو پس راتلکه وای من هو داغینا مستطعتم سمره چې تاسو طاقتي
و اذا نهيتكم او كل چیز منكم تاسو عن شيء دسي یو سيزنا فدعوه فساغه فريدي اغي لبيا مرازي رواه مسلم دا دا مسلم شریف حدیث دی. دا دی حدیث خلاصه او نچون منگ تا دا او خودلی شو چی نمبر ایک خبر خدا دا چی دی که دا حج دا فرضیت حکم دی چی حج پا جون کی یو پیرا فرضی باقی چی کلا یو سڑی زیاد کئی دا در پارا نفلی حجون دی دا در پارا نفل گرزی دا تا بدا غی مستقل اجر ملاوی گی خدا بدا در پارا نفلو نی. او دویم سبق مونږ ته دا ملو شو چې پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم د کوم سیز مونږ ته حکم کوي په کاردار چې مونږ هم هغه وکړو. کوم سیز چې مونږ ته حکم نه دی کړی چې د ځان نه مونږ یو سیز نه کوو همدغې ته بدعات ویلی شي، دغې ته رسومات ویلی شي، بس د شریعت او د سنتو نه چې یو سیز خلاف وو بس هغه نه دي کول په کار. کوم سیز چې په سنتو برابري، په احادیثو برابري، په شریعت برابري، هغه کار کول په کار دي. زکات چې پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته دغه وخت کې دا حکم وکړو دای ورته او فرمایل. اگر چې دغه وخت کې اقرا ابن احبس یو صحابي دی چې هغه دا تپوس کړي او ځکه بل حدیث کې دا غي ذکر راغلی دی، نو پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم دوه کاره ته خاموش پاتې شو. په دریم ځل هغه له دا جواب ورکړلو چې زه تاسو ته یو سیز نه ویم، تاسو د هغې نه ډډه کوئ، د هغې بار بار تپوسونه مه کوئ، ورنه که ما او کړی وی نو دا به په تاسو هر کال لازم شوی و. او د هغې وجه هم دغه وښودلی شوله چې د مخکینو پیغمبرانو نه به د هغې قومونو تپوسونه کول د هر یو سیز په باره کې، او بیا به چې کوم دی نو چې کله به ورته د هغې حکم ملو شلو نو بیا به د هغې اختلاف کوو، یعنی هغه کار به هغه شان ونه کړلو، نو په هغې باندې الله تعالی هغه قومونه چې کوم دی نو هغه هلاک کړل. نو د دې مطلب هم دا شو چې موږ له پکار داري چې موږ په حدیثو کې یو سیز وګورو پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم څنګه کړی، یې موږ ته څنګه حکم کړی، هغه شان ته چې کوم دی نو موږ هغه کار وکړو، او چې دا غي نه علاوه موږ کوو په خپل خوخه باندې کوو. اگر چې هغه به موږ نیکی ګڼو خو هغه ته چې کوم دی نو بیا بدعت ویلې شي او هغه ته رسمونه ویلې شي، دا بیا په شریعت کې د دې هیڅ معنی نه لري، بلکې کل بدعت دلاله فی النار دی. هر یو بدعت چې کوم دی نو کل هر یو بدعت دا گمراهی ده، او هر گمراهی چې ده نو دا اور دی. کل بدعت دلاله و کل دلاله فی النار دا حدیث دی. نو په کار دا دی چې مونږه دغه رنګي پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم چې مونږ ته ستريقې کار خودلی نو هغه مونږه هغه شانته کیو کو. او بهرحال د دې حدیث مقصد هم دغه دی چې مونږ ته پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم د حج په فرایضو کې دا فرمایي چې تاسو باندې په ټول عمر کې یو پیر حج فرض دی، او حج د چې کوم دی نو تلل ضروری دی. او چې یو حدیث کې دا هم راځي چې یو سړی حج ونه کړلو نو گویا کې دی یا یهودی مري او دی یا نصرانی مري. بیا د ده مطلب دا شو چې په اسلام کې ډوله صحیح حصه پاتې نه شوله چې یو سړی باندې حج فرض دی، دی صاحب نصاب صاحب نصاب دے دے حج کولے شی، او بیام چې کم دے دے حج لنجی، او دے دوران کې دے مرشلو نو گویا کې دے یا یهودی مرشو یا نصرانی مرشلو. نو پکار دارے چی منگا داسې قسم وعید نزانو ساتو د کمو کسانو د کمو خلقو کاغا ناری ندی او کاغا زنا ندی چی آغی بانے حج فرضی، نو پکار دارے چی آغا حج دلار شی، او دغا سنگ چی منگا منز فرض دے منز ادا کو، سنگا روجا فرض دے روجا ادا کو، سنگ زکات فرض دے زکات ورکو، دغه رنگ حج فرض دے حج هم چکم دے نو دایو فرضیا هم ادا کول پکار دی. او د اسلام بنیاد چکم په پنځو سیزونو کې پروت دی، ناغه پنځه سیزونه هم دقه دی، کلمه طیبه، نماز، روزه، زکات، حج، دا سیزونه چکم دے دا پنځه سیزونه دا بنیادی سیزونه دی. او په دې باندې چکم دے د اسلام هغه تعمیر چکم دے، هغه عمارت چکم دے نو هغه آباد دی. او چې په دې کې سړی یو سیزم چې کم دینو نه کوي نو دې د غستن نړۍ او دغه دغه چې کم دینو عمارت چې کم دی دا دې ختمي او نړۍ یې، نو په کار داري چې موږ داسې قسم ته وعیدونو نه ځانو ساتو. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.